نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. صدق الله مولانا العظيم. درود شريف هو اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا حضور پر اوزے لکھ لے شیر ندوان جان سردار پل کور کے خاخت اور سارا شاہ نظر متصل دا کنڈو سر حضرت ابو بکر صدیق خاخت اور تخپو تمخامخ لان میں طرف تھا حضرت عمر فاروق خاخت نداد آرام اور سید الکائنات یا اوزے خاخت دارے کوٹے نہ اس زمانہ پس کمزور سے ہوا یوں دیوالے مرزے دلو یوں بادشاہ پر زمانک عمر ابن عبدالعزیز دیوالے دوبارہ جوڑو نظم کے کنستل اختی سر گند شے اور تازہ لگ سڑے چی پودی اور پخور کی پٹی چاپے جند نہ چی رکھتے رچا دی سودا شوار سا یو عالم را ہے اگر داد عمر ابن الخطاب خطیر زکا اگر اس تو طرف تک دا سے مثلا خطو طرف تک خطے دا اگر خطے دے خوک دے دے ناغو پہ جنوے ما تر اگر خطے یا دے خطے پا قشی کلوے اور سو ہم دشے ہو بیت دیوال کو خراتا ہو چھتا پورے ورسا بیغ دیوال چونکہ مربع ہو چار گھٹا ہو نبل دیوال اتراتاو کا مخمس پنز گھٹا یوں گھٹے پکے جوڑ گا ویاسے نای باز خلق بیت اللہ شریف نراشی علتے توافن کری ناسے نچی دا حضور دا روزی مبارکے آو دا دوارو یارام دا روزی نا توافن شورو نکی نشکلے والا بدل کا
چې شکل یې د بیت الله پاتې نشي. لکه ډېر قمقل قبرونه طواف کوي، حال دا چې طواف صرف د بیت الله شریف صفت دی، دا داسې عبادت دی چې بل ځای نه کېږي او نه د بل ځای نه کېږي. بے پاک لکھا ہوا سچ خاری سے سچ الگ مخ کے ٹکو ہوا نبیا یہ زمان ادا سے رام نے مانا لے اور یہودیان ہوئی اور سازش کیوں یہ سڑی والا منتخب کرو مولیان لیکن انگریزان سے دے ملک پاتے شیر امامتے کری قرآن شریف نے یاد زود کری سبق میرے ابو انگریزان یا یہودیان نو آلتا مدینہ منورہ کی دا اوقاف کور نہیں آئی طرح بات آت پر مسافر دا مار اور سمجھتا بات مدو یہودیان او آئی اور آباد کے دے رہو اور دشپے سرنگ آباد میں دیو سرنگ شروع کرو پتہ لگی چی پسندیاں دیکھا ہوں لبی صاحب آگا سرنگ جمعات دا دیوال پبر را سیدلو خو جمعات تلا دن نور آگر دا وقتی او بادشاہ دا غنم و سلطان نور الدین دا سلطان صلاح الدین ایوبی پلا مصر کے بادشاہ ولی اللہ بخوا بادشاہ نو را دا مدینی خلقو دا مکی خلقو لبدا دی زینا حدایا و شکرانے و پیسے لے گلے او کل بلا رائی تا بے بستا سا عبادت کرے او منت دعا گانے کے والتا خسنو باتیر خوص رابط زمان پیسہ دا کے پیسے نہ اوچھا تھا نکہ چنہ قسم و انت زراعات و نکہ ارخانے میں انت سب بلسو دا تین سن تیس کی منتی شیل ہو سی او سن چپن کے زیاد شو او زیاد تھی دولت دنیا کور مالی دلی کے قلعہ نو دا تیل رستو منتی شو نو خلق بد مدینے خلق لا دا دے دینا سلے گل اور تو تاسو بس دعا گانے کا یہودیانو چی شرارت شروع کرو نو سرنگ بے اکتو خورا بے مقبرے تاورا جنت البقیت دنیز دے دے کچالی دے اور تسنس کولا بے نو چاہتا سفت لگا بادشاہ خوب بولی دے سلطان نور الدین پر مصر کی کہ حضور پاک خوب کیولی و توی دا خبیسان دا دو دمانا لرکا خوب یونت سباش پہ بیا خوب لے بے داد بخ مثال درک بیا ہوئی کیا خوب کو یقین رے اور سچل لے یار سچے دشپی نشپی رے خاص وزیران اور فوج مشران تو ہوئے چھ مدینی تب وزو خود قافل اولا رہے رہے سجزو نا موٹر خونا نالا پینزر میں سدے پیسا ہوئے صلی اللہ الدین ایوبی پخپلہ 596 ہجری کے وفات سے اور اے پلا اوزان سر ایسا خزانہ مزانہ اتخان و قافلہ را روانہ شو خودے چاہتا نوے جو والے پس ویزو مدینہ منور ہے راہ یو وزیر پیکر اوچھے دنگا شام خوب ملے دلے بے آگا سڑی دلی دلی دی پہ خوب کی وی آنو ہم لی دل ایک پوی خسر گر شی نو تو بے او پی جانے بے آو بلکل بیزو پی جانے
مسل فلس بنزل لسر دی پسنا رسی دلیل مدینی منو مرد نیلان شو چی بادشاہ آگلی دی مدینی خلق لب شکرانے و زائد پر گئی و دی جمعات دیو دوازی نبرازی پا بل دواز بوزی چی دوبارہ سرے رانشی دین آستی پا محراب کیا وزیر ازان سرکینو رو او اعلانات شیو اس بیان والا خلق براتل شکرانے بے ہوئی بے خلق ختم شو یہ ختم شو یو گور ایک اسو پکھر نیک سارے پا اوقافو کے پاتی رو باتاتو کے بے سے بے سوک نشتا بے یو سڑے بے دلتا یو رو باتشتا مسافر خانا یو دو بزرگان دی پکی اگنی ری چانا سنا لی نا چرتا چرتا سوال کی بادشاہ منگا ورزو یہ دمرا خسڑی دیکھ منگ بورش بادشاہ و وزیر و یو کستو و سرو نازوانا رو بات دوارا چی گور مقا سڑی بادشاہ بینی سی اگی خوال زان با برک منگ سے چل کرنے سے را عبادت لنا وی تلاشی والے تلاشی واش دے شینو گوری بادشاہ ویچ دوی سکار کئی برستنے ولو کتلی تولیانے بخصونا یوزے کی جانماز باندے باغی منز کو ویدا جانماز اچت کے جانماز اچت کے لان دیتے گٹا وا گٹا جانماز پرو تو بیا تختا وا ویدا گٹا اچتا کے چی گٹے اچتا کے لان دے سورن سورنگ کے سڑی رانا نیستا آ سورنگ را آگلو دا حضور پاک دا جماعت دیوال تر آنا سیدلیو دا قبلی دا تر آقا دا آگل دا قبل سویل تا بے اونی ول اقرار ہے کہ من یہودیان او دا سپین دا حکومت دا تر آقا آگلو آگل تر آقا پرتگالیان دی یہودیان نا سورنگون اے خوبل کے وغیل سخت سزا دا سے مرک چھے یاد داری قیمی قیمی کو بادشاہ داؤں کا مکر چیدہ حضور در روزے مبارک نلان دے قد خوباسے نوال تما تسپان و خودل دے دا حضور در روزہ چیدہ دا دین اللان دے اے پنجرے دلان دے مقامہ اگی ور تعربے کے حسن الحدید وی دا اس پنو یو دیوالے والے دے چھاپے رکھ دمرا بے خندق اخ کچھ اوبر ہوا تھی او غید و کٹو دا بنگارو دا گٹو دا اسمنونا دک او سکڑی ویلے سکے پہ وا چھوڑے او ٹول دا اسمنو پا بندے ہوگا چاہیں دا پاسو دا حضور روزہ مبارک محفوظ ہے بے بل بادشاہ راہنے دے ملک اشرف قاتبائی دا غنم دے التے پہ پنجرلی پلی دے سن 888 ہجری کی اگوے کش دیوان نہ دے پکار چے پنجرہ تھی تو دیوان نہ سوگتے نو ہوئے اگر زیادو پنجرہ جوڑا کرے یوں طرف تا زیاد دی بل طرف تو اس پلا اگر اس پلے لے شن رنگ وار کرے دے اگر زیاد پا زیاد دی اگر بے خاص دا حضور مخی تا لگا ایسا پکی دا چاند دے دا دس بنو دا نائی کی دری سورنگ دے دی یوں لگ بڑھتے آیا دا حضور مخت مخامخ جوڑ کرے او دو اور پسیدی یو دا سیدنا ابی بکر صدیق یو دا سیدنا عمر فاروق روزو تا مخامخ دا آل تکی وی چی دا حضور مبارک شوری تا مخامخ خدرے گی نو پا دیوال بانے غلافہ بھی چولے دا ترکو دا زمانے غلافہ قبر نا دے قبر نا دا خورو دی آگی تا نسو پور کلیشی نا پا کس زیشت دا پنجاب سو فکرے والا دا فرضی قبرونا چی دا گو چاپ کڑی دی کنا باز خلق و جماعت دا درود نن آگی خبر چاہنے دی دلے او آگا دا خور دی شیط چلے قسم کے سر آوار شیئن نو صرف دا دیوان نے شن غلاب دا دیوال دا اسمت تا پارتا ہو کڑی دی نو دا شن غلاب کے دن سنگی مرمارو گٹھا دا او سنگی مرمارو گٹھا کی دا سپینو دارو میخ دی دا گٹا مخامخ دا غی مخ دا مخامخ دا
نو دا سرنگ داسې جوړ کړی چې سړی ورته مخامخ ودرېږي چې دې د حضور پاک مخ ته مخامخ شي، ځکه دې هغه ګټې ټیلس دی پاکستان کې مرمرو ګټه هغې ته مخامخ شي او هغې کې میخ دی د حضور مخ ته مخامخ شي. نو دا پنجره چې جوړه ده دا ملک اشرف عاطبای جوړه کړې ده سن 888 هجري کې لیکلي دي پیال ته. نو دلته پر سدو درې سیزونه لیکلي شوي دي، یو پکې دا آیات دی دا چې مارته وې یا ایها الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجهروا له بالقول کجهر بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون. ایودے لکلی ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ و خاتم النبی. بیا دا سڑی خوال تحکت بوری وچی دا سو بوری خکاری بیر یاز الجنت یا خکل از مکارا پا مسجد نبوی کی چی حضور پاکوی دا جنت مکارا شل برجی بیا دیکی او پا خواہ رنگ یو شانتو دا دلان دا قالین او سرے کی سپین قالینی او چاپی رسل قالینی او دا دا غی علامہ را او دا غی برجے نیمی سری دی او نیمی برا سپینی دی دا سنگی مرمرو دا غی برجے ام جدا نشانی را او لگی کگی وگی مخکاری سویتا لیکن دے بادشان او دا کوشش کردے دا غی دا چی پاک دے ستن درونی دا چی پکم دے کی دا حضور پاک زمانہ کی ستن مر نو ساده آبادو کی خدا لگو آبادو کی قسم پخوا انجینئر توب نو آن دا نقشی ساده آبادی وا نو پا غزے باندې ستنو درونے را چکم دے دے وجہ دا باز ستنو نمونے دی لکلی دی پی نا فلان کے ستن دا استوانا تو آئیشا دا آئیشی بی بستن نا استوانا تو عبیل بابا دا رتو عرف بی توبا نا استوانا تو سلاسط المخلفین دا نا استوانا تو الوفود دا لا استوانة السرير ده لا استوانة الحرس ده تاني ده سي قمول حد كي لك ده ده كتو سو بي بي نشل برجه ده داني ميانس كسمكي تا رياض جانت وي ده جانت سمك نالي كي او فريم لگه دل ده او طرف تا كچا خيال اغي كي ده ياك بيالي كل ده يا ايوه الذين آمنوا لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون. لا تقدر قرض بهم في القران الشريف كيف بزر بنا اياتنا شبك زرع وشبك سوى ودير شعيات هذا القران الشريف نطول اياتنا كده دي ايات انتخاب كي بدا غزيك خصوص خاص راز بي بكيك سخاص تعلیم بھائی سخاص مسئلہ بھائی اور دم داس نہ مسلمان تخریچ چھپ قرآن شریف پی گئی مصیبت دا ہے کہ خلق قرآن شریف ترجمے نے کہی دازان نہ پوئے جی منتصف حکم دے پا قرآن شریف کے امن پس مسلمان آنے اور دے اسلام سے تقاضے دے بل خوچ راشی دا گیس او دا بجلی او دا ٹیلی فرنو کلے پر پخپل چپنی پی کلے یو تقی کلے بلے دا قرآن شریف دا کول گوری ضروری دی ہر جماعت کے لگ درس کا ہے یو آیات با آیات دری آیات چی خودے منگ تسوئی خودے منگ لرا لے گا دی آیات کی اولوی تعلیم دی او یومی مسئلہ را اگر دبار جہان دا سردار دا عزت دا احترام دا عدب مسئلہ را چی دا تچی کم دے تراغلی دا کم دے دے او دل تا کم حسدی پر اکانا او دا ورسر سوگ دے دا خواق دے دے چی بادشان دل تا پا عدب و احترام رازی نو خیال کیا اور ریاض الجنت کے منہ گور دے بوٹ جدا کم دے دے ندی آیتون کی بدوار جہان سردار عزت و احترام و عدب ذکر شوئے دے
او داغه دا وجه نا داغه سر چه دا کم سیز تعلق ته داغه عزت و احترام و مدقشان دراجه با دراجه بس داغه دا صحابه و کرام داغه دا بیبیانو داغه اولاد داغه دا وطن داغه دا وطن دا غنو او غرونو او سیزونو داغه دا وجه دا چاچ سر محبت و عزتی داغه هر سیز پی خوب لگی مجنون با دا لیلا دا کورس پی خکولون نیو سره یا توی دا مسنوی کی دی چی دا خو سپی دی سپی خکونه ناغه و تیز پده پیگم چی سپی دی خود چاپ کسو کی گرزی نو دا حضور پاک دا خاطره آقا سر چی دا کم سیزن و تعلق ده دا غطول و عزت و احترام دا آیتون چی نازلی دل مستقل قرآن شریف بیان دغه دی وخت کښې یو دوه درې واقعې پکې شوې دي د هغې جملو کې یوه دا چې عام عربو ایمان نه راوړ د دواړو جهانو سردار مکه مکرمه کې دیارلس کاله تېر کړل تقریبا شپږ شپږ نیمې شلې خلک مسلمانان شوي وو بے مدینی منورې ته راغی هلته لږ اسلام خور شو خو عام عرب کافرانو مشرکانو دوی به وی که دا رښتونې پیغمبرې دی به مکه مکرمه والي او هغه به فتح کړي او خپل قوم قریش به په ایمان نه وړي ځکه دې ټولو عربو قریشو ته د سردارانو او د پویو او د نیازبینو په نظر کتل چې دا د بیت الله شریف خلک دی نو که دوی په ایمان نه وړو نو موږ به رو او چې دوی پې لا ایمان نه راوړو نو موږ په ایمان نه راوړو نو صرف مدینه منوره کې څه خلک مسلمانانو څه پکې یهودیانو څه پکې بظاهر د غرضونو دپاره منافقانو په خولې به یې کریبلې خو زړه کې تعلق د کافرانو یهودیانو سره د خدای شان ته ګوره و نیم کاله تیر شو او جهادونه پکې راغل په نیم کال نه پس یعنی اتم کال د هجرت باندې خدای د مکې مکرمې ښار فتح کړ په مسلمانانو او د مکې هغه قریش دشمنان سخت او د هغې د وجه نه زموږ ښکلی پیغمبر وطن ورته پرېښې شو هغه ټول خدای پاک مسلمانان کړل نو دې نه هم کال د هجرت ته زمونږ په کتابونو کې عام الوفود وی د وفدونو کال بې به چاپېره عرب راتلل او ایمان بې راوړه ځکه چې کوم زړه کې د علي څه خبره وه هغه پوټه شوه مکه فتح شوه ځکه د هغې دا عقیده ده چې په مکه ظالمان نه شي راتلی او د اصحابو فیلو قصې لیدلې وې اورېدلې چې په بیت الله شریف چرته دروغجن او ظالم سړی راغلی دی هغه خدای هلاک کړی دی نو که دا په رښتیا پیغمبرې دی به مکه مکرمه فتح کړي او بیت الله شریف او دا ټول خلک به تابع شي هغه وشوه حضور پاک وایي په بیت الله شریف کې او په مکه مکرمه کې جنگ به نه مخکې اجازت و نه رستو ما ته صرف خدای پاک یو ورځ اجازت کړې وې چې دا بیت الله شریف پاک کړم د بوتانو پکې او بت پرستی وه څه پې بره وو څه پکې لاندې وو څه د طواف دې ذهنو کې وو د ګټو خدایان خلکو جوړ کړ او بوتان کلک ولاړو چې به لږې به لخته به ورته داسې که ګلچ را پرې به وتله یو پکې غټ بوتو تک زیاو بزیاو هغه بیت الله شریف د پاسه هغوی ودرولم
او دا پدې سخت اوازونه کې به زنده باد وي او نو بل زنده باد هو بلا او بل دا ونو لزیا او یو سړی درې سوا کاله مخکې د عراق نه راوړ نو هلته سیخونو پورې تړلې وو د بیت الله شریف په لرګو پورې په سیخونو بے علی صاحب حضور مبارک کو خیجاو بے علاوی غورنو انگو زور زور رکاو دل تبار تاگوار تاگوار ہاں ہاں زور کا چھ درش چھ چھ روی غورد اولان دے اولان دے بوتانے غورد نوی ما تا صرف اجازت شوئے رہے نسار نما خام نر دو پورے گورے بل چاہتا اجازت نشتا تر قیامت پورے چھ پا بیت اللہ شریف کی دی جنگو کی نوچه مکه فتح شو خلق رات لل شوروش نوچه با مخ کی خپل وطن کی ایمان نوڑه بے بران دا حضور پاک لی دولا او دا نور دینز دا کول دا پا او سوک بران دا اغا پا مجلس کی با مسلمانان شو یو دل آغا ناغینو من بنو تمیم بے ریاض طرف تو ریاض صوبے تا نجد وی نجد نجد پا صبح کی پیوالا خکیو بنو تمیم اس اگر یاس خار کیا قالا قرار لدا ریاض از دار الخلافہ لدا پاکستان تنزدی دا پا نسبت دا مدینی منوری و دا مکی مکرمی جزو نا پا ریاض ورزی نیو ڈالا را خپل کور وطن کی مسلمانان شیو کوئی زو دا حضور پاکی دا اوینو دکلی دلی نو نو دا اوخام لارے دا عرب ملک دا سے ندے دا سعودی عرب ملک زمان دا ملک پشا نا شنکیشتا نا پتیشتا نا بشتا نا لارے او سرک نا جوش دشت او دشت دا شگو اونا پکینی او غرون خوشت تک سرس تو دا بود دا مرغی با پکینی وی زناور با پکینی وی که کابل ام لیدلی انتا دا قشان داد سی دشتی دی قندار نجی سره هلمند دزی طول دشت خوش کلار نو پا خوش کلارو که پو خام و رات لد اجی سره یو هزار میل مزلو که پو خام اغن سجور شوی جامعه دا خورو دکی سره ببر شکل روان بلوچستان چو سا باد علاقه لد او سب کال تلانے بسونا باندے علاقوں کی چیزی انچی راکوشی او گینٹن با پس دا سوالے چیتی راکوشی کوری خڑی پوی خوری پکی انتا خورا لوزی دیرا او بلوچستان نو دا خوارام نا غلو نو غرمکی را اورا سیدن اتفاقا دا حضور پاک حکل وطن تا ماں ہاں وقت آرام کاؤ نو دوی خواشقان او دا دیر وز و سفر اکر او پا خور و شوز جرائی نو پا زید دیش انتظار اکرے و جماعت کے ناس وی مانز وقت پورے ماس بقینا پورے نو دا بار میں چکے شور اکرے او نمونے وارشتر وی یا محمد اخرج الینا یا محمد بار تروزا نو دا نما گشتلم بی ادبی و آبی دا سی وقت کی تم چی چالا زین تم دا غدا و قاد قیام ساتے او چو بی اسم علوی محترم و عزت مندی دا غدا و قاد بخیار سات نبی کریم خروت دی خواران پا خلو کیو دا خواه بی زیوالا جو مات کی یو صفاو آگے بانے و ملمانے دے رکو کی او سمجھتا غزے آگے نزیر جنگل راتا ہوگا مسجد نبوی کی آئی تب اے صفاو اے سفر دے نا غوز دو جماعت سر او دو حضور پاک روزی تنی زیر نو ریا وستر آبے دے رکر آبے دے اسلام تعلیماتی زدکر خ
خیر اگر یہ خوار سے چیو دخپل سعادتو دو جنکلو بے اسلام دا احکام ننو خبر آزمون دا حضور پاک دا عدب و احترام نا پورا نو خبر نوی تازم مسلمان آنشی ویش شادر او سب دیر شادر خلق تیل تارا بکی تب تعلیم شو ٹول امت تر قیامت کمرے دا آیتون ٹول دا حضور دا عزت دا ادب و دا احترام سر تعلق لے رمبی پکی وئی یا ایوہ الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ و رسوله واتقوا اللہ ان اللہ سمیع علیم دا پیغمبر خدا خدے دا طرف بیان کرے نو دا خدے و دا رسول پا خبرو کے با دا زان نا چون و چیرا نکائے خپل عقدہ و خپل آئے با نا پیش کائے چی دا مور دل چی دا رسول اللہ خبر آوا آس چی پیگی پی نانو زان پی پیگا خدا زان خپل عقل پا کے مچلا و چیزا ما عقل دا ہوئی یو سنی پا دنیا کی یو ڈاکٹر للارش یو حکیم للارش او دخپل مرد علاج پہ کون غواری نچے پا ڈاکٹر اید دریو خبرو یقینی نو دا آغن نور تا پوس نگے اول دا یقینی چی دا پرشتیا ڈاکٹر دے جالی بنا اوٹی نیدی دا پچی مچی چی خرسائی سو پا سڑکونو ناس دی سو پا جماعتونو کی دویم دادا چی دی زمان پا مرس پیش درم دادا چی زمان خیر خواد ہے نکہ پا ڈاکٹر دی دا ڈاکٹر ہے یقین نوی یا دی پا زلکی دارا چی دی زمان پا مرس پینش دی پلت شو او یہ خیر خواد نگانے چی آسی نا چا پیسی ورکنی ما مند کی زاری استنبانو نوی نکہ پا ڈاکٹر دی دا درو خبرو یقینی من ڈاکٹر چی ورطا سنسخا خی اگئی باندے عمل گئی یو مریضم ڈاکٹر تا دانا وی چی دا سدارو با دو وقت خرم داولی دا دی پراز ما پیکن او دا سچ نہیں گولے دیو سزیارے داولی او سا کیپسول دیو سا نرم دارو دی مکسجر داولی کدا تا پوسی تیو کچی ما پا دی راس پی گالی بے خرم نوش پا دی مزگر بے ہوئی چی دروکشا چل تو میڈیکل کالج کے سوال اسکالا سبق ہوئے انو بے روپا دے پیش یہ وکیل تا سبدان شیوے لے چی دا دفع والے دا سے دا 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 سے والے دا یہ انجینئر تا دا سکنے شیوے لے چی دا موٹر دا سے دل تا والے دا سے دے بل دا والے دا سے بجلو مالتا بل سب دار فقط پل ماہرانے نو پیغمبر چکم ہدایت دا پارخویر آلے گلے دے او اغسطا تیر یقی ایمان دے پی جزا ما پیغمبر دے او رشتن دے او دا دے پی ایمان دے چی دے زمان مرزون پی جنی او دا دے پی یقین دے چی دا زمان دے دنیا و دا آخرت خیر خواہ دے نو بید ازا ناکلو نا مچلا وقت نو لا تقدمو بینے دے اللہ رسولی لخدے و دا رسول پا خبرو کی بعد ازا نچون چی را نکاوے تپی تپی کسا ناورا
ستا عقل چټا کې نه ده نو ځان ته به لیډر وای ځان ته به یونیورسټي فارغ التحصیل وای ځان ته به ډاک پی ایچ ڈی وای نه خو د خدای او د رسول په خبرو ته پی عمل کوه د نامه ستا خپل میدان د پای کې چلے گا او خدای او رسول چې هرته څه ویلي دي هغه بلا چون او چرا به منې که سړی د دې وجنه د پیغمبر خبره منی چې زما عقل یې منی نو تا خو پیغمبر نه دی منلی خپل عقل باندې د ایمان نه وړوي خپل عقل به نه چلی عقل د خدمت په شکل چلاوه د حاکم او د مالک په شکل یې مه چلاوه چونکه زه د خپل عقل نه تپوس کوم نه ستا عقل هغه د پیغمبر د خبرو تا دی ارے باقی بیان نہ تھا بیا کہ انشاء اللہ داختر پر سرو جنی خودے مر رکھتے دو نہ پس چ قربانی سڑیو کی او قربانه غوح بانده رو جماعت دا امساق ویدیت امساق وی پسیریت که نو دا پیغمبر یو عمل و سنت ادا کرد اغب دا کول چی درو درو کوت اختر چی مانزن لبتنو یو سو خجور بیو خوری دا مانزن مخ کی او اسم حرمین و شریفین و کی رکوت اختر که بس ابا دا مانزن پس بعد نیکان خلق خجوری تقسیم ای تازه تازه ذکر دا رکوت اختر که دا اختر مانزن مخ کی خجور خوراک سنت او پلوی اختر کی باغ سے نہ خورل چ قربانی بے کڑا سب پاخش پاغے بے اگر خراس کا مات نہ دیتا روجے استلاہی نہ وے دے تے امساک کوئی امساک مان زام پابند ساتل تو سنت پکا میں دارے کی دا خبر اگر روجے نشتا نہ پھر دروجے احکام نشتا اسی کو سو کو تروجے یا میاں جاہلا نہ روجے نہ روجے خما خام پوری اور اختر پر روزے بند دی اختر پر روزے خپل امام د ساخت مون نه منع کړ نو اختر پر د ساخت مون نی د ساخت مون دا د اختر مون دی او دا غیر پس نی مانځه پورې البته که کور ته لاړ شي کور کولی شي عیدګاه کې بند دی مونځ چې کوم ځای کې د اختر مونځ کړي نه تې مخکې شته نه تې رستو شته دا اشراق مون پا دن ورز دا اختر دا مون چاوی از دا اپی مکار کن اگر اپیم دا نشو دا پار استعمال اینا مکن قوم دا دی لعنت که مبتلا کن اگر پا داروگان والے خرسے پا حکیمانو اگر پا برشو کیا پا بازا نصرو کیا چی نو خیر ہے خو زکات به داغې چې د تجارت په نیت تېغش دی که نه نو هر کال چې د هغې څه نرخي موجوده په هغې حساب بیا ورکې د تجارت مال کې هغه موجوده نرخ له اعتبار دی او د خپل وطن خپل غنم دی مثلا خو تجارت په نیت تې ساتلي چې قرض پې کړ نو هغه به هغه وخت کې چې کوم وخت قرض کې هغه وخت له به زکات ورکې او قیمت یې م هغه معتبر در رضای رور نسه تر نشته ده ښځې چې د ده یې د مور تېرودلي یا دې د هغه د مور تېرودلي او د رضای رور چې دغه چې دی لاره وتره هغه هم نه مسه تر نشته نابالغ سړی جمع په نابالغ پسې کولی شي نابالغ باندې احکام فرض نه دی نو د نابالغ جمع نه مخکې د امام بالغ دی او که دغه دپاره کوي مشق دپاره نو خیر دی لکه بعدې حافظانو باندې واړه یو بل پسې ودرئ نو خیر دی یعنې په هغې جمع نشته او د هغې حکم د فرضو نه دی چاره زمارو زوی ده چپگو کارو ده
جبین خلیل دا دی اعلان دے کنا اعلان جو ڈاکٹران و حکیمان مانے اعلان جو زمون شریعت خون روحانی دم دروت وی نور باقی دا تپوس کوا دا ڈاکٹران چسل فخی و سرطا کم حکیم ڈاکٹران دا قابل اعتماد کاری پاگے اعلان جو وکسان علیک چی زیاد جذباتی جبین خلیل اگر دا فخی چیز دیر خبر پیو زلو کم زر نو آغا سارا با نرمی که ورد اے بچی پا مزا مزا خبر کوا نو آبا رو بے جب پا آرام شی آج سوک دا تیز خبر کی دا آغا جب انخلی اجذباتی چاوی دا محرم پا دیرون بول لسو رضو کی وعدو خوشحالی سنگا دا روانا کولی وعدو کا جامعی وعدو خوشحالی دا محرم خدا غم نیاشنا نا دا خو غم مرتد شیگان وی مو خوی حرم میاش کلیو لی خلق شیدان شوی دی حضرت علی شید شوی دی پر روجا که روجی تا بیدا غم وی عمر سے پدی روزو که شید شوی دی اغیتا با غم وی حضرت حسین نا قربان شم پا محرم که شید شن دی تا خدا غم روزی نشوی دی دا خدا مخ کنا مبارک روزی را روانه دی نو غم مناول پا شریعت که بند نو دیتا دا غم روزی وینا خنا دا سری جامعه دی و آن دی و خکار هم وقت خواده آباد یا وقت نده خواد هر میاش که شیدان ناغلی دی آه هر تاریخ که حضرت علی نا قربان شم سمرا دوی سنه هر وجه که شید شد و محرم دا شوری دری روزی پکار دی ابر توه سکال باشوره دا گل پروزی نو سڑی دی دی اتوار مرسرو نشی دی پیرم اوال پسی منگلم او کدری نشی نوی نو کم از کد دو دیو نیسی یو دا شوری روز یو رست مخ کی یا یو رد رست او کبیم دا نشی کوری نو دا شوری روز دیو نیسی بل جمیل با دا شوری سا بیانو کی نشان او ورا دری روزی دی بید بدی بی یا وارا او شوری دی پیر پرست بیگان میاش با خوب سرخه که وا نو چالی دلی نو میاش را خد دلی وا نوار نپس وا خوب سرخه که زرق آئی باش نو چه نوار سبومین فاصله کی علیخ کاری اجی فاصله کمی نو بید نوار پس سرخه که نخ کاری بیگان با خنم آیا نو دا من وسع لعیالی یا معشورا دا پرسی خبری دی خواه دا روخ خبری دی حدیث که دا ندر آر دا حضرت حسین رضی اللہ عنہ پنم کیر و شربت پر کن دا اسلام کی نشتا هر سد خدای پنم دی آن ثوابی هر چاہتا بخلش امام استلاحی لفظ چسو پوی نو امام خو امام تا وی دا جماعت امام تا او بادشاہ تا وی او یا لوی عالم تا وی نو دا عالم پا حیثیت امام مرتا وی یا وادی فاغن بادشاہ شنو نا دا جماعت امام و حضرت حسین نو دا دا شیگان و خبر امام دا غی سخبل عقیدی ری امام سره که ده تشهد زیاد وی هم خیر ده علا و بلا برگرده مولا امام سره چه منز که شریکی هر قسم خطایی چه ده اکرانو پتای سنشتا او امام چه خطایشی طول قوم مر سره خطا ده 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 وجه نده امام زی مواری زیاد ده حضور پاک کوئی که امام سی منزو که ده طول قوم منز سی ده او که امام خطاو که ده طول گناه ده ده پسر نو بازی امامان در رکونا پس نودری که گرست همی اللہ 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 علاقا زن آورا او سلام انس کوا او سوک در دوار و سجدو منس که برابر نکینی گرست باندی سی نو دا خکارنا دے دی که مجرمان امامان دی اوار پسی اٹو لگا قوم گناہ دے دا پس آورد نو امام لدی ری احتیاط پا کار دے دیرو پاکانو خلق امامتی نو کولا وی زمان سے کار دے چرا طول خام بود پسر و عالم
ثواب کرا سر ټول شریک او گناہ ټول زما په سر نه امام دې احتیاط کوي نه سوار دې نه کوي ګند شیر او د دواړو قیدو مینځ کې دې پاوسله کینی او د رکوع نه پس دې پاوسله ودرېږي د حضور پاک چې کوم ښکلی مونځ دی هغه شان مونځ دې کوي غلط مونځونه دې نه کوي زمدم اوبه که په ولاړه چا وڅکلې هم او که په ناسته چا وڅکلې حضور پاک په اوښه ناست و اوبې وڅکلې نو څوک وایي په ولاړه څکلې ثواب دی څوک وایي هغه خو ځای لاندې لوندو ځکه کېناستی نه شو نو دواړه خبرې صحیح دي نو که په ولاړه چا وڅکلې خیر دی نو دوه اوبه په ولاړه که سړي وڅکي روان دي کنې نورې بند دي یا د زمزم اوبه یا چاره دام سړی په لوټه کوي که نه او لوټه کې اوبه پاتې شو هغه تو درې دې پس راواړه نو دا دوه د عبادت او د برکت اوبه دي دا په ولاړه څکل ښه دي او نور په ولاړه څکل او خوراک کول په ولاړه دا بند دي کوک نارا پی متوئی کنا کارلے کا بداقا پاگر اس کے چی بے پی پوڑل دور شو نو داخل کارنا دا یہ اسلامی حکومتی وقت بند کی نو بے بدا حکومت تابع اسے گا دا کارے بین دا دو دیر شو نا پنزا دیش لکا پورے خلق پا پاکستان کے پوڑر یار شوی تھی او دا کالج جنکے دا کراچے دا میڈیکل کالج جنو بازی جنک ماتل تا کراچے کی ویلی شوی دی چی دوی دا پیخور بس تا پہ انتظار ناس تی ذکر زینی پریشانی دا خلق دیر دا خدے سر تعلق کم دی او دا دنیا عرص گن لی دا ناغی دا خوری چی مات زینی سکون ملوشی او دا زینی سکون ندی اگا دماغ کار پری دی نو دی دی تا دماغی سکون ہوئی دا سکون ہوئی نا پریشان ہوئی نا شرام ہم دی دا پارس کی پوڑر چرس مرس نو مسلمان آنگ دی تبا کی او ماوری دلی چی دری سلور دل سڑی پوڑر اس کی آگا قوت مردمیم ختم شی دا آگا نا دا خزی نا زیاد بدتر انسان جور شی خزی تا نیشی نیز دیکی دی نو دی سخ مردار شیر انگریزان دا شراب انہا دمرا نہیں ریگی لکا دا پوڑر انہا لکا شراب کو اتباہ نہ کمائی یعنی اگر مردمی طاقت او پوڑر مردمی طاقت ختمائی او دماغی قوت انہا دا سخت گندہ نشال کنی اگر خدوب شرابیان دی سو کوئی دا زلزلے وقت کی اذان ہوئی دا خو چلتا شریعت حکم نگر آنے تو بابا سا خدا دا اذانونه نه دي راغلی چاوی که سړي نو د سبا مونځونه ډېر قضا شوي نو په یو وخت کې دوه فرضونه یا ډېر کولی شي که نه او کولی شي د قضا دپاره وخت هم نه دی مقرر او څه تعداد هم نه دی مقرر که ته شل سباګانو قضا راوړې په دغه یو وخت کې ټیک ده چې وخت ځکه د قضا دپاره وخت نشته انا پکې تعداد مقرر دی چې دومره به کې دومره به نه کې نه چې څومره کولی شي غاړه خلاصه کړه هما ته ډاکټر یو سړی وایي د دوایانو والا چې ته ډاکټر ته وایې چې زموږ دوایانې مریض ته لیکي تاله به هم پیسې درکړم هغه له به هم پیسې اگر دوائی صحیح بھی نو ٹھیک دا خو پیسے با اگر دوائی نا دے علی نا دوائی پا خپل نا دے دا خپل جیب دا طرف ور کی ڈاکٹر لا یا غی دا غلا نو کر لا نو خیر دے کسڑی یو دکان اخ کی او یو دلال دوائی چی مالا خریداران پا والا زبا پیسے در کوم نو دا روا دا خو چی اگر سیس پی گرام خرس نکی سیس دا بازار نرخ مطابق ور کی او دی اقل انعام د خپل جیب نه ورکی نو خیر دی او کنه دا هغه پراتلو کې دی ادی وی لکه دا ټول والا چې دا کار کوي پا
بسونو کې چې زینه دا بسونه والا خاص ټولو سره کینی نو دا غید خریداران سره منو باسي دلس روپو ترکاری پی پپیز دلس خرسے نو دا ناروا کار دے او کنا دلس ترکارو قیمت لس ترکاری وی آئے کی زیادتی نکے او دلیون لس زیادتی دا خپل طرف اینام ورکی چی مان لدے سوال لے را وستے نو خیر دے او ناخ پا گرانی نا دکا بیق ورشوت دے او طول مسلمانان کا ضرر دے نو کدے اکتنے والا دارو سی وی بیم نمبر مال نوی او دا دارو قیمت دا رواج مطابق زیاد نی نو خیر دی که اغلا زیادی چی ورکی خریدارانے والا را ہستا او کنا بیم نمبر مال پی خرسی تگی گئی یا غی پیسی زیادی لی اغزام تا بچت گئی او ڈاکٹر لا بچت گئی نو دا خکار نوی نا دا رشوت او حرام کی داخل مندر آن مندر باندے جگڑا دا اندوارو مسلمانان نو ان مسلمانان این پری دی ٹک دا آگیا نخپل کور کے اگا جہاد دی کور جہاد مانا کوشش کور دا خدای دا دین دا اچتوالی دا پارا نو جماعتون دا خدای دا یاد دا نخی دی کہا مسلمانان پی منا کور کئی نو دا آگی کوشش دا خدای پا لار کے دی او دا جہاد یا قسم کے داخل دی خوزا من دا طرف نشتا زکا دا بعد خبر دا حکومتنو پا سطح کی گی اس کے منگ را اغن شو چی رازی زو اندوستان تا ندا غلطی دا ندا دا حکومتن اصلی دا اسلام حکومتن طور بے خوند شیوی دی طول چپی کدوی طول پا شرک دا چی کم خپل یونین جو کرد دی دا یورپ دا یونین دا دا غدی که یو پادری سکمر کی طول ورد پاسی پا یوگاندا کی یو پادری چاو جلو نا امریکی و عیسائیان ورد تنزانی یا پورتا کرا آگا یوگاندا حکومت ختم کر آغا صدر ایدی امین سعودی عرب ترو تختی دل توسیج طول حکومت قدم او مسلمانانو کو سکس کئینو دی چپ ناست زکر اکثر حاکمان زمون دی اسلامی ملکنو صرف تخپل اقتدار او دی اصور او دی کرسی قلوی اگا اجتماعی سوچ او دینی غیرت دیوی که من غد کو بس زم غر کے گم علیکہ ستاسو دادن ولی ستا پارا جو کروی دا خپل دا اسلامی بلاکم سلا جوڑ کرده چه تاوش اسلامی خبر آباده آواز نشه و جیتو لے نو ولی کرده بیم جوڑوں سلا دم رخ آواز و چت کرده نو باز خبر دا حکومتو نو پسند کی دیش آقا عوام نشه کوله زکا عوام سر آقا وسائل نی آخو دا حکومتو نا چپ دی نو دا غلطی دا دوی دا دا من پلاس کسی دی چه من جنگو چاہ بیماری بھی بات تیزی گیس بیماری یا دیتا سوئے متیازی تیزی بات تیزی مردی آنا سڑے معذور دی پا شریعت کے اب ہر مانزل آو دست کئی فاقد امام کی گی نا زکر پا امامت ہے کہ کدن مانزل کی آو دست مات شد نو دا خپل منز کو صحیح دی پر دا نور منز گزار ور پسی ولی منز کئی نو دا سی معذور سرے چی پا مانزے کے بیو دا سکی گی آگا پسی منز آرے تا معذور وی ناگا دی پا خپل ایمان کی گی نا فار مانزے لب آگا و دست آدھا کئی یو خر سر اشپگنی میں تولی سر در وی او سو پیسین بھی قربانی پی ندر لیکن دا زکات خپل نصاب دے اگر چې بعد عالمان دا سی ہوئی چی دے وہ قربان کے خب ما دا تو ہوئی اخبار دا چی دا ہر شی خپل نصاب دے نو دا سرو نصاب با سر ندی پورا نو دا باندے نشتا ہی او ساری او طالب علم لگ پیسی ورکی چی پا دے زان لگ کتابو نوالا اور دا طالب پا دے پیسو تجارت شروع کی چی زیاد اکم نو زیاد پا پیوالم نو کاغل ملکیتن ورکڑی چی دا ستا شوی بے اپنے طالب اختیار زکاة کی ورکی سرسایا کی ورکی نو بے اپا کیا قسمت تصرف کولیش یو سڑی طالب تا ورکی چی زکاة بس دا آقا فخن
مهربونو کې بعد خلک آیتونه لیکي او ځوان کړی. شریعت دا مسله د جماعت دیوال د صافي لکه الحمدلله زمونږ د جماعت دیوالونه خطونه لیکل دا غوره نه دي، اگر چې بعض ځایونو کې لیکلي، ځکه چې مونږ گزار به په مانځه کې خط ته خیال لاشي او خط لوستل په مانځه کې مونږ مکروه کوي او کله پې خرابېږي، نو جماعت د صاف سترۍ او د قبلې دیوال خصوصا چې د مونږ گزار په مانځه کې هغې ته خیال او تصور وانه. سړی جمع ولاړی د سبا، نو ښه دا ده چې جمع سره شریک شي، او که نه اول نکاتی اوږدي او دې لرې پنا سنت کولی شي برانده کې د جماعت د جمع د ځای نه لرې او موز لاندې کولی شي، نو خیر دې گنجایش ته. خو ښه دا ده چې کوم دی کې جمع ولاړی او بل ځای یا د جمع وخت سلام درنه ګرځوي، بیا به سنت نه کوې، بیا جمع سره شاملېږه. سنت که دې وسو شو بیا د نور راختېدو نه پس وکړه. خو دې وړو جوماتونو کې جمع ولاړی متصل به سنت نه کوې، جمع سره ودرېږه. لوی جماعت لکه زمونږ جماعت جمع ولاړه لمبی رکات تا برنده کې پناه ځای کې یا د جماعت د بار منځو کې نو څه گنجایش ته. زمان پلار ده اور دین سادہ ده اور کاروبار کے تاوان امومی اور خلق ده سادہ تو دو جن بیزتی کئی اور زامنے کے پوئین آئی تم پکاری گئی نو سچل ورس رو زس ہوئے ہو پیسی مور کے ویچی کاروبار نکل تو با عزت و احترام کیا کہ پلار دے سادہ ستاخ مور پلار دے نو پیسے مور کا مچھی تجارت نہ کرے. دا صحیح حدیث دے حضور پاک صحابہ کرام ہوتا ہوئی چھتا سپندور کیے کہ دن پلس و عیسو کے یو ایسا کم اکڑا نو گناہ گارم ہے دا سی وقت پراشی چی پا غصر و ایسوکی و لسو ایسوکی پا یو ایسا عملو کسو نم بے خود پاکو بکی ذکر دا حضور زمانہ خو مبارکا چی سڑے پیغمبر پخپل ہوئی نی دا غم معجزی ہوئی نی دا غم خبری ہوئی او بین دینا روا کے دا دا وقل لائق دے کنا ہے نوزکا غزیات مجرم دا دی وجن دا عالم گناہ زیادہ رہا چه عالم دین از دکڑه ده اتپه او ده دنیا پسی داسه حرام و حلال تمیز نکه یا ده بادشان و سلامونه که او ده مالدارو ده چرگ و ده غو تپوس که چستا چرگ سنگ و آگه چوله ده کنه نو داسه ملابا لوره خده دوزخ که زنم ده تک تا هر مسلمان سره بده عزت نامه نکه خدا چاپلوسه ده تملق درباری گرزیدن ده پا شریعت که بند درود شریف هوا الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد. لا يزال من الدفت نونا محفوظ كي مسلمان و بادشاہوں کے دینی غیرت دینی فکر اجتماعی سوچ پیدا کی خدا ہے دا حضور مبارک طریقے اور صحابہ و کراموں لجد پنا شقدم زمان تلل نصیب کی اور خاتمم پس ایمان کی برحمتك يا رحمة الله.